بسم الله الرحمن الرحيم ملغره كلمه چوره دا دوري او د لاهور کې موږ تر منځال دوري طرفا عزيز الله کو لاهور له غاړه دوري سايټ ته ورغلې دغه له غاړه ټچ کو کبډي شوره را مټای چې کیرا دبل ټچ پوینټ د لاهور کې دا خپل لنس کیبونه دي
چنے دلاور طرفا دوری صاحب تبریزی تشکر رہے جوشی تشکر رہے جو کفانے لوگ بارے جوشی کبڑی شورو رہا آفائن دا یوسف خان دا طرفا دا جنید دا پارا سو روپئی انام دغسه لوبغاړو له نامونه ورکوي لوبغاړو ورغلې ډوډۍ طرفه دواړو خپونه ګېز لوبغاړه راګېر دی کینچو ته غورځېدلې ده تیس تیس سیکنډ ټیم دی لاهور طرفا لوبغاړي ورغلي تک څه د اخلاقو مظاهره لوبغاړو نه پکار دي چې راګیر شي نو زورونه دې هسې نه کوي عزیز الله دانیال ټټکو پوائنټ یې تر خلاص کړی دی پوائنټ عزیز الله ورور حضرت الله ټیم کې نشته دواړه خرونه دي ختلونکي دي ډوډۍ طرفا راشد ورغلې د خپې نه راګېر شو لاهور لوبغاړي ورته لاس اچولې دی کوشش کوي او د سایډ لاین د حمزه لپاره سو روپۍ په دې ښکلي پاڼ باندې د یوسف د طرفه لمبے ہاپا د پندرہ پوائنٹ نہیں چی اور دویم ہاپ د پندرہ پوائنٹ لمبے ہاپ پکی گی عزیز اللہ د پوائنٹ میں ذمہ وار تو ڈوڈے طرفا مسلسل پوائنٹ میں کئی ڈوڈے طرفا لاہور میں بھارے دانیال لاہور طرفا تماشائن درگل تعداد کے راغلی دی پانزو سر تماشائن موجود دی بابا گان لیل دنگے پانزو سر حتکی گزرنو آیا وائس مین امپائر موجود کے ساتھ اگلے دن جانے تھا یو بل سرا لگ بکتی دوڑیر گیارہ لاہور بارہ یو پوائنٹ پلیٹ کی انسان لاہور میں بھاڑے ورغلے نے ہر بند جوشی کا سچ بنا فقط
ما
حبيب الله راشد نانوالا حبيب الله دلاور عزيز الله تاج كلي حبيب الله راشي دودير حبيب الله Thank you.
لاهور مباري سرغول بدر جهاد